د آریانا تازه خبرونه نن شپه له فوزیا وحدت سره. په قطر کې د وسله والو طالبانو د دفتر د تړل کېدو په باب د افغانستان د سولې د عالي شورا غبرګون. له افغانستان څخه د ټولو امریکایي سرتیرو د ویستلو د احتمال په باب د سپینې ماڼۍ څرګندونې. او د مصر د ګوښه کړل شوي ولسمشر محمد مرسي د خوندیتوب په باب د دغه هېواد د نوي حکومت څرګندونې. دا بخښونکی مهربان خدای په نامه قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې. نن پنجشنبه د روان لمریز کال د چنګاښ شلمه چې د 2013 کال د جولای له 11مې سره سمون خوري. اوس هم بشپړ خبرونه وینده فوزیا وحدت. د سولې د عالي شورا مسؤلین په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر تړل کېدل یو ناسم اقدام او د یو لړ امتیازونو لپاره د طالبانو لخوا یو سیاسي تاکتیک بولي. د سولې د شورا مسؤلین وایي چې طالبان باید سولې ته د رسېدو لپاره له غیر مشروع لارو څخه استفاده ونه کړي او د نورو له اغېزو څخه ځان خلاص کړي. په همدې وخت کې یو شمېر سیاسي ګوندونه وایي چې په قطر کې د طالبانو د دفتر له پرانیستلو څخه افغان دولت سمه استفاده ونه کړه. بلخوا د افغانستان لپاره د اروپایي استازی ویلي چې تر 2015 کال پورې په افغانستان کې د سولې خبرې مثبتې پایلې نشي درلودی. نورحال محمد اسلام حجاب را کوي. په کابل کې د سولې د عالي شورا غړي په قطر کې د طالبانو د دفتر بندېدل یوازې سیاسي تاکتیک بولي او وایي طالبان هڅه کوي چې له دې لارې ځان ته د سولې له پروسې څخه زیات امتیاز واخلي. د سولې د عالي شورا غړی محمد اسماعیل قاسمیار وایي د طالبانو داسې حرکتونه به د سولې له پروسې سره مرسته ونه کړي. نوموړي د وسلوالو طالبانو له مشرانو څخه وغوښتل چې د سولې په خبرو کې له پوره عقلانیت څخه کار واخلي. د قاسمیار په وینا د دغه دفتر په پرانیستلو کې هم یو شمیر استخباراتي کړیو لاس درلوده، نو ځکه یې د سولې له پروسې سره مرسته ونه کړه. ازمو اول کې ای دفتر افتتاح میشد، دسته های نابکار استخباراتی عمل کرد، شکل و محتوای امی مراسم طوری ساختن که ای به پروسه صلح کمک نکنه، بلکه وضع را پیچیده تر بسازه. په همدې وخت کې د افغانستان لپاره د اروپایي اتحادیې ځانګړی استازی وایي چې په افغانستان کې د سولې خبرې به تر 2015 کال پورې کومې پایلې ته ونه رسیږي. نوموړي دغه څرګندونې په ژنیو کې د یوې امنیتي غونډې د پرانیستلو پر مهال کړي. مونږ افغانستان کې د سولې له راتلو څخه ملاتړ کوو، دا چې له هره طریقه وي، خو زه باوري نه یم چې تر 2015 میلادي کال پورې دې د سولې د خبرو په لړۍ کې پرمختګ وشي. خو د سولې عالي شورا وایي چې نړیواله ټولنه باید د سولې په پروسه کې همکاري وکړي او په دې اړه له منفي څرګندونو لاس واخلي. همکاري اتحادیه اروپا هر چه صمیمانه‌تر شوه و بیشتر شوه، وقت رسیدن به یک توافق و مصالحه کمتر میشه. په همدې وخت کې یو شمېر سیاسي ګوندونه په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر د افغانستان حکومت لپاره د سولې په برخه کې لوی چانس بولي چې باید له وخته یې استفاده کړې وای. باز شدن دفتر طالبان در قطر در ماه گذشته چانس بسیار خوبی بود برای دولت افغانستان برای شروع مذاکرات صلح، ولی دولت افغانستان باید قبل از باز شدن دفتر طالبان در اونجا باید برخورد عقلانی با یک کارکرد درست اونجا عمل میکرد. طالبان په قطر کې په داسې حال کې خپل دفتر تړي چې په وروستیو کې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری او د سولې د عالي شورا رئیس صلاح الدین رباني خبرداری ورکړی و چې که وسله وال طالبان د سولې د خبرو لپاره وړاندې شوي شرایط ونه مني نو دا دفتر به وتړل سي.
طالبان په افغانستان کې د حکومت او اساسي قانون د لمنځه وړلو او یو افراطي نظام د جوړولو په هڅه کې دي. یو امریکایي چارواکی د مطلب په بیانولو سره وایي په دې حالت سره به له وخت مخکې له افغانستانه وتل یو ناورین وي. د مکین انسټیټیوټ رئیس کرکټ واکر وایي تر 2014 کال وروسته د افغان ځواکونو ملاتړ او د امریکایي ځواکونو د حضور دوام شونی دی. دا په داسې حال کې ده چې سپینې ماڼۍ ویلي اوباما په دې هم غور کوي چې له 2014 کال وروسته په افغانستان کې هیڅ سرتیری پدې ورسته ورځ کې پدې اړه بحثونه ډېر شوي چې غنی امریکا له وخت مخکې سرتیری وباسي او یا هم له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې هیڅ سرتیری نه پرېږدي. په ناټو کې د امریکا پخوانی سفیر کریت واکر له آزادې غږ سره په مرکې کې ویلي تر وخت مخکې له افغانستانه د ټولو سرتیرو ایستل سمه پرېکړه نه ده. Well, I think that that would really would be catastrophic. زه فکر کوم چې دا به یو فاجعه ته ورته وي. زما په اند دا به یو غیر واقعي بنانه پریکړه وي او زه فکر نه کوم چې امریکا دې داسې پریکړه وکړي. زه فکر کوم چې د افغان ځواکونو د روزنې او د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په موخه به امریکایي ځواکونه هلته موجود وي. زه فکر کوم چې دا حسابات دوام وکړي. هر کله چې ټول ځواک له افغانستان نه ووزي که څه هم افغان ځواکونه وړتیا لري نو د هغوی لپاره به ستونزمن نوی چې په ټول افغانستان کې امنیتي کړی او امکان لري چې طالب وسلوال په ټول هیواد کې نوې جګړه پیل کړي او زه فکر کوم چې دا یو خطر دی چې هیڅوک یې باید قبول نه کړي. که څه هم افغانستان هڅه کوي چې طالبان د خبرو میز ته راکاږي خو دغه امریکایي چارواکی وایي د طالبانو موخه مذاکره نه بلکې په افغانستان کې د نظام له منځه وړل دي. طالبان د افغانستان لپاره یو ډیر روښانه هدف لري. دوی غواړي د هیواد واګې په لاس کې ولري، حکومت او اساسي قانون له منځه یوسي او په افغانستان کې تر ټولو افراطي اسلامي رهبري ټینګه او په خلکو تحمیل کړي چې البته د ټول هیواد رهبري واک له دوی سره وي. دا هغه څه دي چې دوی یې غواړي. د خبرې معنا دا ده چې طالبان د سولې په حالت کې نه دي. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان حکومت تمه لري چې طالبان یوه ورځ له حکومت سره خبرې پیل کړي، هغه څه چې تل له ځینو نیوکو سره مخامخ دي. د کینګز لندن کالج په یو څیړنیز رپورټ وایي چې وسلوال طالبان هڅه کوي په هلمند کې هغه سیمې بیرته ونیسي چې له لاسه یې وتلې دي. د نوموړي کالج د رپورټ له مخې وسلوال طالبان په هلمند کې په داسې حال کې د هغو سیمو د بیرته نیولو هڅې کوي چې نړیوالو ځواکونو په دې وروستیو کې د هغوی له ولکې څخه ایستلې وي. د هلمند امنیتي مسؤلین بیا ډاډ څرګندوي چې طالبان د بیا راګرځېدو توان نه لري. د کینګز لندن په هنتون په خپل یو تازه راپورټ کې چې د وسلوالو طالبانو له نظر او د وسلوالو مخالفینو له 50 تنو سره له مرکو وروسته چمتو شوی خبر کړي. په دغه راپورټ کې له 2006 میلادي کال راهیسې په هلمند کې د وسلوالو مخالفینو فعالیتونه سیړل شوی او هغه دوه برتانوي سیړونکو چې دغه راپورټ یې چمتو کړي سرګندوي چې په 2004 میلادي کال کې دغه ولایت ته د طالبانو بیرته راتلل د دې ښکارندوی کوي چې طالبان په دې هڅه کې دي چې په دغه ولایت کې بیرته قدرت ته ورسیږي. په دغه ولایت کې د طالبانو نفوذ د زیاتېدو په حال کې ده او د طالبانو نظامي ډلې چې د پاکستان په کویټه او پیښور کې دي په دې معنا ده چې په اسانۍ سره طالبان د سولې خبرو ته غاړه نه ږدي. دغه راپورټ کې په برتانوي ځواکونو هم نیوکه شوې چې پکې ویل شوي چې د دې پر ځای چې د دغه ځواکونو په تلو د هلمند او ولایت امن شي نور هم پکې ناامني زیاته شوې. هلمند ته د برتانوي ځواکونو په راتګ د دې پر ځای چې امنیت یې ښه شي د تاوتریخوالي د زیاتېدو لامل شول. دغه ځواکونو کورکورانه سیاستونو ته پاملرنه نه ده کړې چې په پایله کې طالبانو ته دا وخت په لاس ورغی تر څو له خلکو بچګیري وکړي. په همدې حال کې د برتانیا د دفاع وزیر ویلي د روان اوړي تر پایه به له افغانستان څخه یو شمیر ځواکونه وباسي او 6000 سرتیري به یې پاتې سي. اوس په افغانستان کې د برتانیا د سرتیرو شمیره 2900 ده چې د 2014 کال تر پایه به 15200 ته راټیټه سي او 6000 نور سرتیري به د 2014 کال له خزان څخه وروسته په افغانستان کې حضور ولري. سره له دې چې خلک د سولې د بهیر د بې پایلتوب څخه اندېښنه لري، خو د شپږم زون د سرحدي پولیسو قماندان وایي چې د افغان ځواکونو وړتیاوې زیاتې شوي او کولی شي د هلمند په شمول د ټول هیواد امنیت په یوازې توګه تامین کړي. په
کله چې هغه وسلوال کله چې دوی افغانستان خراب کړو نو غي اوسم مصالح دي او د ناتو یا د خارجانو پر اتاک سره اوی نور هم پیوړی سوی دي این نگرانی های اصلی ماست در قسمت پروسه صلح هنوز کار بنیادی که مردم افغانستان به او امیدوار باشه انجام نشده و عوامل منازعات هرچند فروکش کرده اما باز هم تحریک کننده است چې رودي وز د معلومه خبره ده چې پاکستان بر از دلته بخامخه بیرته خپل حکومت چلی لکه خواچې چلوي 2014 کال د افغانستان او د افغانستان د ولس د پاره د نیکمرغی کال بولم او هیڅ نو تشویش تاسو مکوي ستاسو مسله قوتونه په هر ځای کې د دې ورتیا لري دا راپورت په داسې حال کې خبريږي چې د امریکا د دفاع وزارت هم ویلي چې خاید 2014 کال تر پای په افغانستان کې د سرتیرو شمیره صفر ته ورسیږي چې د افغان دولت لوري رد شوی هم دی لا بل خو د افغانستان د پاوس لوی درسي شیر محمد کریمی وایي چې وسله وال مخالفین او طالبان د جګړې له لارې خپل موخو ته نشي رسیدای د خغلی کریمی په وینا افغان پاوز غختلی شوی او کولای شي په هیواد کې روانه ولسوکي وساتي کماندوی ارتش ملی افغانستان د افغانستان د ملي اردو کماندو اوس په هیواد کې د ټولو عملیاتو مسؤلیت پر غاړه لري او په پام کې ده چې د 2014 کال تر پایه د ټول هیواد امنیتي مسؤلیت پر غاړه واخلي روها مسؤلیت تمام کشور را بردوش گیرند افغان چارواکی وای ملي اردو ځواکونه هر ورځ پیوړي کیږي او د بل هر وخت په پرتله د دولت د وسلوالو مخالفینو پر وړاندې چمتووالی لري لوی درستیز وای افغان کماندویان توانیدلی چې په خپلو عملیاتو کې د دولت وسلوالو مخالفینو ته ماتې ورکړي د دې شاهد یاستئ چې شپه او ورځ مو ډېر سخت عملیات ترسره کړي دي او ډېر سختو دښمنانو ته هم شکست ورکړی هغه قسم خوړلو دښمنانو ته چې دوی په هیڅ منطق خبره نه مني هغوی ته تاسو په سوک سره ځواب ورکړئ افغان چارواکی وایي افغان ځواکونه په ښو وسلو سنبال او د دولت د وسلوالو مخالفینو پر ضد مبارزې کې قوي انګیزه لري زمانی کې د هر ګوشې وطن ما یک شعار اردو ملی است که هر ګوشې افغانستان خانه من است هر ګوشې افغانستان کې باشه ما فکر میکنم کې برادر ما خواهر ما برادر کوچک ما دی داری از بین رفته دا خو یو مقدسه وظیفه ده چې زمونږ د افغانستان د خلکو د بچو بچو باندې تقریبا فرض او غواړو چې خپل وطن ته صادقانه خدمت وکړو دښمنان په دې ښه پوهیږي چې دوی په افغانستان کې نه نظام بدلولی شي او نه ملي اردو او منتخب حکومت له شکست سره برابرولی شي او نه دیموکراسي له منځه وړای شي ځکه چې دا د خلکو غوښتنه ده د ملت غوښتنه ده او د ملت غوښتنه او د خلکو غوښتنه د ملي اردو او د کماندوګانو او خاصو جزو تامونو لخوا ساتل کیږي په همدې وخت کې د دفاع وزارت د کماندو ځواکونو رئیس د ترهګرو پر وړاندې د جهاد اعلام کوي جاردن بر اطفال و زن و جازر و بیچاره که در یک رکشای زیتایره ششته بودن به خاطر رفع مشکل خود به بازار می رفتن و او با من جاسازی شده ظالم هایی که ما وظیفه داریم در مقابل از اونا باید جهاد مقدس خود دوام بتیم دا سرګندونه په داسې حال کې کیږي چې په دې وروستیو کې د هیواد په ځینو سیمو کې د دولت د وسلوالو مخالفینو فعالیتونه زیات شوي او په بیلابیلو هیوادونو کې فعالیتونه احساسیږي به هم خرابلس افغانستان د ښځو د وضعیت په اړه لومړنی راپور د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالۍ د مخنیوي یا سیده کمیټې ته وړاندې کړ د لومړی ځل دی چې د ملګرو ملتونو سازمان په افغانستان کې د ښځو د حقونو په برخه کې رسمي څېړنه کوي د بشر د حقونو د څار سازمان د خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې په افغانستان کې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالۍ معمول دی او عاملینو ته یې سزا نه ورکول کیږي له بلې خوا په افغانستان کې د ښځو د حقونو یو شمېر مدافعان دا راپور مثبت ګام بولي خو د تاوتریخوالۍ پر زیاتېدو هم اندېښنه څرګندوي د ښځو د شبکې د راپور له مخې د روان میلادي کال له پیله راهیسې په دې بنسټ کې د ښځو او ماشومانو پر وړاندې د تاوتریخوالي 800 جدي پېښې ثبت شوې دي
د خزو د وضعیت په اړه لومړنی راپور د افغان حکومت یو پلاوی د ژنیو په سویس کې د خزو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي کمیټې ته وړاندې کړ. له دې راپورټ وروسته د بشر د حقونو د سار بنسټ په افغانستان کې د خزو پر وړاندې د تاوتریخوالي پر زیاتوالي اندېښنه څرګنده کړه. په افغانستان کې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی عام دی او د تاوتریخوالي له اکثرو عاملینو سره قانوني چلند نه کیږي. اوس هم په افغانستان کې شاوخوا نیمایي نجونې ښوونځیو ته نه ځي. له بله خوا د افغانو ښځو شبکه د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي پر زیاتوالي اندېښنه څرګندوي. د دې بنسټ د راپورونو له مخې د روان زیږدیز کال له پایله راهیسې د ښځو او ماشومانو پر وړاندې 800 د تاوتریخوالي جدي پیښې ثبت شوي دي. د ښځو د حقونو یو شمېر مدافعان د دې راپور وړاندې کول مثبت ګام بولي، خو د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د عاملینو معافیت جدي اندېښنه په ګوته کوي. دا فعالان وایي دا کار په افغانستان کې په فرهنګ اوښتی دی. محتوای از این گزارش چقدر در مطابقت با وضعیت زنان افغانستان است و چقدر واقعیت های جامعه افغانستان انعکاس داده؟ البته مسئله سوال برانگیز است. به باور ما تمام حکومت ها در جهان تلاش میکنند تا وضعیت واقعی شهروندان خود وارونه جلوه بتن تا نشان بتن که دولت های مسئولیت پذیر هستند. افغانستان هم استثنای از این دولت ها نمیتونه باشه. او مغختل چی په دې اړه د افغانستان د بشر د حقونو د خپلواک کمیسیون نظر هم ول رو خو بریالي نسو. کس هم د خزو د حقونو په اړه تل د لاست راوړونو څخه یادونه کیږي. خود خزو د حقونو یو شمیر مدافعان یوازې له دې لاست راوړونو څخه راضي نه دي، بلکې د لاست راوړنې د وروسته پاتې کېدو لامل هم ګڼي. کابل خاروالی د روژې تر پایه د کابل خار بېوزلو او مستحقو کسانو ته روژه ماتې ورکوي. دا چارې د کابل خاروالۍ پیل کړې، خو مالي لګښتې یو شمېر مالي سوداګر ورکوي. دوی وایي هره ورځ 15,000 بېوزلو کسانو ته روژه ماتې ورکوي. اړو کسانو ته د روژه ماتې د ورکولو پروګرام د کابل خاروالۍ په نوښت تیر کال پیل شوی او په سږنۍ روژې کې به هم دوام ومومي. کابل خاروال وای دوی هر ورځ د 15,000 کسانو په شاوخوا کې بې وزلو او مستحقو کسانو ته روژه ماتې برابروي، چې هر ورځ پرې لږ تر لږه $9,000 لګښت راځي، چې ځینې ملي سوداګر یې تمویلوي. دا پروګرام د کابل په عیدګاه جومات کې پیل شو. روزانه تصمیم داریم برای 5,000 نفر نان ما آماده بکنیم و افطاری آماده کنیم که نه اینجا افطار بکنن. البته تنها روز اول ما شاید در حدود 2,500 نفر داشته باشیم، چون هنوز یک تعداد از این پروگرام هنوز آگاهی حاصل نکردن. مسلمان که روزهای دیگه ما میمانای بسیار زیادی خواهد داشتیم. ډیر کسان چې په دې روژه ماتې کې یې ګډون کړی مستحق اوزګار کسان دي، چې حتی د خپلو کورنیو د نفقې په برابرولو کې هم پاتې راغلي. په دې کسانو کې سربیره یو زیات شمېر یتیمان او بېوزله ماشومان هم لیدل کیږي، چې حتی په یو وخت ډوډۍ سره د خپلو بېوزله کورنیو سره مرسته وکړي. دا ډېر یو غټ ارزښت لرونکی کار دی او ډېر صحیح او ښکلی او ښایسته کار دی، او بیا د مظلوم ولس دپاره خو دومره د ګټې کار دی چې ډېر د غټو د پیدې د اخیستلو کار دی. امی نان که شورای کابل تهیه کرده، شور نون خوب، نان خوب مکلف، خوب نان درست است، به شرط از اینکه مردم خود ما و شما نظم مراعات کنند، درست بیان بشینن. کسه هم د کابل خاروالۍ دا کار د بېوزلو کسانو سره د مرستې په برخه کې ښه ګام بولي، خو د افغانستان په شان هېوادونو کې د ټولو بېوزلو کسانو لپاره کافي نه دي. د اسلام دین بډایو کسانو ته لارښوونه کوي چې په هر وخت او په ځانګړې توګه د روژې په مبارکه میاشت کې، چې د خدای جل جلاله د میلمستیا میاشت بلل کیږي، او د بېوزلو او یتیمو ماشومانو لاسنیوی وکړي تر څو په دنیا او آخرت کې د دوی د نیکبختۍ لامل شي. کندهار یو له هغو ولایتونو څخه دی چې د ناامنیو له امله یې د نورو وګړو تر څنګ ښځې هم ځورېږي. د کندهار مېرمنې مجبورې دي چې د یتیمانو لپاره یو مړی ډوډۍ پیدا کړي او د ژوندانه اړتیاوې یې پوره کړي. د ولسي جرګې غړي حمیده یوسفی پر ټولو خلکو غږ کوي چې دا مېرمنې هیرې نه کړي او د دوی لاسنیوی وکړي. په کندهار کې ډېری داسې کورنۍ ژوند کوي چې خپل د کورنۍ نارینه یې په جنګ جګړو کې له لاسه ورکړي، او د ټولې کورنۍ نفقه یوازې یوه مېرمن په غاړه لري. او په حقیقت کې په هېواد کې د جنګ جګړو اصلي قربانیانې هم همدا مېرمنې دي، خو لکه څنګه چې شاید دولت له لورې ورته پاملرنه نه ده سوې، دا مېرمنې له دولت او خیریه ټولنو غواړي تر څو له دوی سره په دې برخه کې مرسته وکړي. زما
زما ایتمان کاری نه لري زما ایتمان که به موږ برای دوی فیصله مې روژه نه یي نیولې د خدای نه مې جوړ دی روژې ما د ګوته کور په سړو په شکمبو سړیه ډوډۍ تېرې کړې دي داسې غریب یم چې سپین ږیری مې د شا په ترخه پروتی ژه د څلور کاله کېږي ابلي جواري دي د ولسي جرګې غړي حمیده یوسفي چې دا مهال کندهار ته د یادو ښځو سره د مرسته په مخه راغلي او د کندهار د ښځو چارو د ریاست مرستیاله لیلما د دې ښځو اوسنی حالت اندېښنې وړ بولي او وایي چې تر دې مهاله یوازې د 200 ښځو سره مرسته ترسره کړې چې دا بسنه نه کوي او پر ټولو هیوادوالو دولت او نړیوالو یو شخو کړ چې د دې ښځو سره خپلې مرستې ونسپموي وسونه پر د پاره وړې دي وګړي دي او وړې دي او په دې کې هیڅ از ماته کومک نه کړې چې کوم څه کوي د څه حالت په ډېر خراب حالت کې ټول بچاګان هیڅ څه نه کوي دا مبارک هم نو چې د موږ هم په نورو کې نه چې ځارم باندې څه د یادونه ورنه چې په جنوب ودی زابزه کې داسې کورنۍ شمیر چې د خپل کورنۍ نارینه له لاس ورکړي کم نه دی او په دې کورنۍ کې یوازینی څوک چې د خپل بچانو د مړولو مسولیت په غاړه لري هغه مینه دي چې د جنگ جګړو لوګي یې د ژوند ټول اړخونه ورن کړی دي